سبب دې خو به کو سبب دا و چې سليمان عليه السلام په زمانه کې جادو د پخانه شه د قران کریم آیاتونو نه معلومیږي چې دا د سليمان عليه السلام د زمانه نه هم مخکې دا جادو و. سليمان عليه السلام په زمانه کې د شهر او د جادو او د دې کورونو د دغو منطرو ډېره لویه چرچا وه. انسیو جنی شیطانانو دا کار شروع کړی و. سليمان عليه السلام ته چې کله پته ولګېده چې دغه شیطان یې شروع کړی دی دې خلکو، نو سليمان عليه السلام کوم چا چې دا سحر او دا منطرې او دا جادوګان کول دا شیطانان یې ټول راونیول او قید یې کړل، او دوی سره چې څه کتابونه وو د سحر او د جادو او د منطرو دا یې ټول ترې نصب کړل او د خپل تخت لاندې یې خښ کړل چې نه به یې باند نه به یې باند کړي، مقصد یې دا و چې بس دا هلته به ختم شي. خو کله چې سليمان علیه السلام وفات شو نو شیاطینو دا کتابونه راوویستل او خلقو به د دوی په ورکول کړل چې موږ په سليمان علیه السلام په ناشنا کرتبونه څه پوهېدم، کله به په هوا تلو، کله به له مقام سره خبرې کولې. دا ځکه چې دا دومره څه معلومات وو دا په ده سره سحر او جادو او د ثبوت لپاره یې خلقو ته هغه کتابونه وښودل چې د ده د تخت لاندې دا پراته وو. سليمان علیه السلام ټول کار د دې جادوګانو او د منترو او د تاویزونو او د کوډو نه اخستو. نو یو کمقل قوم د خدای نه بازي خلقو چې کله دا خبرې ورته شیاطینو وکړې نو ثبوت کې کتابونه هم وښودل. بس یو هم دې سحر پسې روان شول، هم دې کوډو پسې فکر شو، هم دا منترې راخپلې کړې او تورات یې هم سر پرېښودو شاته وغورځولو، لکه څرنګه چې قرآن دې نه مخکې آیات کې وویل چې دوی وراء ظهورهم شاته یې پرېښې وغورځولې وه. قرآن نو جواب حاصل دا دی چې تاسو په سليمان علیه السلام باندې درود تړلي چې تاسو وایې چې هغه قاهر و او هغه جادوګر و. نه، سليمان عليه السلام خو په سحر باندې پابندي لګولې او د سحر او د جادو کتابونه یې بند کړي وو. هغه رښتینی نبي و، بهترین بادشاه و. هغه چې دا کم نبوت او کم حکومت چلولی دی هغه معجزانه و، هغه د الله د طرف نه ده سره معجزه وه. سحر نه و بلکې سحر خو کفر دی، جادو کفر دی، منطرې کفر دي. او دا کم نن سبا چې دا خلکو څه شروع کړي دي اقسام د جادوګانو او د منطر وروسته به بیانوم انشاءالله. دا کفر دی او پیغمبر کفر کار نه کوي او پیغمبر د کفر نه پوره پاک دی. قاسمی په تفسیر کې ویلي دي چې محکمه یهودیانو او شیطانانو منصوره کړې وه العیاذ بالله، چې سليمان عليه السلام په آخري عمر کې د دین نه وخت وو او د بتانو عبادت یې شروع کړی وو او دا کوډو منترو باندې شروع کړی وو. دا چا دی؟ دا یهودو دی. تقریبا کم تورات چې محرف دی، کم تورات چې محرف دی تحریف پکې شوی دی، هغه په یو لسم فصل سفر الملوک دریم باب کې دا خبره لیکلې ده چې کله عاقلان اهل کتاب وروسته د دې خبرو نه خبر شو او دا استرای ولیده
وجبت محرف تورات كي دا خبري مو بيدين كي دا في خبري سليمان عليه السلام خلاف لكل شيء مرغبوي دا خبروكا كي زنوك كتابوك كل خبري في الهامين لي بل في بعض خبري وديكي فطريقة أهل التاريخ لكل شيء لي يعني حقيقت نلعي إظهار الحق شيخ رحمة الله رحمه الله فقل كتاب كده خبره بكده أقدر يهوديانو دا وسوسيرو دا تاريكي فده ومسي مراجلين لكتانو شي يهودو سليمان عليه السلام بانده دارو تارد شده دا منطريو دا جبودرو دا تاهرو هم دارنگی موجودا وقت روم تا مزدرو یو کتاب بکنه ره وفاده که گنده منطری لکنی دی او فاده که سخات اکشونه رو کنی دی گنده به تا مزدرو کتاب لکنه ره بیای پی لکنی دی نقش سلیمانی دیدره کنی کنی دا نقش سلیمانی هون چی پی کم سریع کنی یا کم خلق چی دا لولی و کم خلق منی دا هون دا اپو یه حدو پشان دی چکم یو روح سلیمان علیہ السلام باندې ضرور تړل چې هغه امت کوي او کوټ در او طاهر وو نو چې نن څو دا کار کوي نو دا خبرې مني نو دا امت خپل نو دې آیت کې الله پاک جواب ورکړي او دې جواب ناتان دا نه چې تاسو ته ضرور تړلې چې سلیمان علیہ السلام واتبعوا قرآن کی خود آیت کے ورکے کے لئے وقت بارو مرسک منو لیاقی آلاتوں کی سلیمان وقت بارو کی زمین اب چاہتا آجے دے کم خد چکو نبلتو کی مراد مرسک آیت کی نبلتو کتاب اللہ براہ ضروری دے وزمان روز اللہ کتاب براہ ضروری دے مشاہدہ مقلتان اللہ پر جی ہا خلقا چاچی کتاب تا اللہ پر دولے و شاہتا وقت قرون کلے چی قرآن اور کلے چی تورات و برزول و شاہتا عملی تا اللہ پر کتابان دیترے کو مجیرے کشد آگی و درکر آگا سن اللہ پر مئی وقت قرون ما تکنو شیاطین و علا ملک سلیمان تابع دری شروعنا تحق و خبر کمی خبری چید سلیمان علیہ السلام دو حکومت مطالق شیاطین و دروغا مشروعی کرے نوست دعو زمین راجر میں پائل تو نبزوتا یعنی ابو حق و دلاللہ کتاب پر خبر دستر اور منتر و درس و تدریس شروع کر یو پر تبیدا چیزی خودلے اگر چیز لنی دیکھ کے چلا پاکیگی ازاد لنی دیکھ کے دیر زبردست آئے زمان کیگی امام تبری بری چھ فضیلت ون کورو دیسی سنو تا دالا پا کتاب باندے نکم سرے چھ پا کم سیز باندے عمل کرے نو عمل مطلب دارے چھ فضیلت ون کئی ما تپنو شیاطینو دا تپنو لفظ یا وصل دے دے تلاوتنا سمجھتا ما تکرو شیاطینو چلو سلو با شیطانانو کم سحر او کم جادو او کم منتر بچ شیطانانو مستلے حدی پتی ور پتیشور پس مانت بادشاہ ہے تو سلیمان علیہ السلام کی دینی پریو یا تا تکرو دے تلوم نوصل دے تلوم تلوم ملے کیگی تابداری کار یعنی کی پرزم دالنا کتاب وَتَّبَعُوا مَا تَقْرُ الشَّيَاطِينَ تابداری شرکنا ما تحقا سحر اور جادود من کر تقر الشَّيَاطِينَ چی تابداری کولا شیطانانو او وقت زمانی دا حضرت سلیمان علیہ السلام چی شیطانانو چې د کوم سیزون تابیداری کوله
تول هند آغیتا بیداری شروطا یا تطبو کمانا دست تطبو باندر تطبو یا بمانا داشی وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانِ دے خلقو دا اللہ کتاب پر خود او تابداری شروطا ما تا اخوی منتر او دجا دجانو دسی غرنو دسی غرنو تَتْلُ الشَّيَاطِينُ یعنی تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ کم لگو پچے تو سلیمان علیہ السلام کو زمانہ کے شیطانان جڑاول یہودو ہم تا اللہ کی تاپ ریکھ لو حق ترہو کو پسے وقت پسے شوال و ایمان وایا زمان گمت تا اللہ کی تاپ پیشے دے ہو کنا اچھو کم تا اللہ کی تاپ ننبی خبر تو خلقا میان دینا پوئے دی ان پڑھ دی بس چکویان اور پیران ورد سوائی اگے پسے روان دی یا تکر سے ہرنو من کرو دنو پسیران دی تکلو شیاطین نکتکلو کی ارتمالات مواو ایدل دادوار مانی چی تکلو دکتل ہرنو وطلیر ماند تابیداری دا یا تکلو دو مانے کئی دادوار مانی امام راجت اصفیغانی رحمت اللہ علیکم قرداتو قرآن کی پنسخل یہ مطابقی ذکر کری ما تطلو شیاطینو چھتاوز جڑوال شیطانانو یا تاکی دریچی کولا شیطانانو دا شیاطین شکنو آتی دیکن فتو لدی یو چون دادے چھ دینا شیطانانی انسیو جینی دوارا مراتی یعنی رام چکم شیطان دے رفت دکو شیطانانو اور انسانانو کے بعد شیطانانو باب دا سہر یو بل کا خودلو اور دا سہر والا کارونا دا یو بل کا خودل اور دا یو بل کا درس و تبریز کول دا انسی شیطانانو ہم کولو جینی شیطانانو ہم کولو دویم کول دویم کول پتدانے چنا دینا صرف انسی شیطانانو رات کی انسانان پہ مراد دی انسانان زکا چی شیطان یا پھر یان دا کو انسانان دا آدتن سبقی نتائی سکھائی نچالا درس تنگیز گئی نچالا شیطان اور پھر یان نچالا لارے خالی چکا کا دیتا تلات شاک لنیتو ازگر لاور چاہتا کا خوب گئی دا انسی شیطان ہم پہ موت آئی کرو نو دی آیت نتا معلوم اچوا چھے سوک چانا تاوی ضرور صفت نہ کرے سوک چھے تاوی جنا کرے سوک چھے منتری کرے سوک چھے جادو دان کرے اور سوک چھے لائی ور پسائی چھپلانے بے زبردست منتری دے اگر زبردست بلا جانے مالو مئی لانے بے خطا بھی جنا کرے دا عشق تاوی جنا امینی تاوی جنا دا محبت تاوی جنا کرے مجھے تا اللہ شیطان میں لے رہے چھے ہوتاوی دے شیطان مطلب سچ دیر بے ترم سڑے اچھا لگا کار کور پکا کی دا مانے لگا نا نا بلکہ دا مانے دا چھا لاوت شیطان میں لے رہے نزا کار تو کفر دے زانتے سا پر پکار دی قاسمی رحمہ اللہ دا قویم ارتمال ورہ گرد والے رہے چھاو شیطانان نا انسی شیطانان مراد دی زکا چھے کریان چاہتا نہ درس و تدریج گئی نہ چالا قبرے کھائی کم کلی تا پروسا پھر ایران لے کم کلی تا پروسا شیطان راگ لے چھوے چیوی خلق کا جتا خدا کر ہے دخمون کو یہ بل بکر دا پمن کی خل شیطان ہم مراد کی خاتمی اندہ پر اکڑے گا ما تک دون مراد سے ہر رہے رسط جنرے دنی تائید سے دانے ددے دفارا ہوئے چھے امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ دینا مراد تا تن تا کورا لاتا دستیری سر بایا تیرا ہوئی آغوی چھے تا تن تا کورا لاتا تا مراد تی خورت تو جملی کی دی آغاز سے حسائی سے اتنا سے حسائی مراد آلا ملک سلیمانا آلا فخبل مانا اور تکمو کمانا دا تکزید ہو سمانا یعنی ارتا بدریش و رکرام
ده هغه څوک چې دروغ جوړول شیطانانو په زمانه د بادشاہ سليمان عليه السلام کې دوی هغه پته ورپسې شو ابن کثیر دا هغه کړه وما كفر سليمان الله صفائی ذکر کوي چې ما تا کار په دې کوکر شو کې چې په دې منترې ته ورنا جادوګان او دا ناروا کړنا زنانې مخې ته پندې کړې وي ټولې دنیا کې د سبې پردې دنا چې ورڅې ورکوي چې السلام علیکم دې ته کلمه دې چې السلام علیکم استاد دې کلمه دې چې السلام علیکم مولا دې او دې چې پردې مې کړې دا و دې پردې د مينې چې تاسو مخې ته نه ښکاره کنا تبا دې پردې کې دل بل ستوای اللہ فرمائی وما کفر سلیمان چری ہوتا کو سلیمان علیہ السلام نے کڑے نہ ہا کے جزارو نہ ہا من کریو نہ ہا ساحرو اقتالو بن کوئی نو ما کفر سلیمان اللہ فرمائی چی کو فرد دے کڑے سلیمان علیہ السلام پاکی کو پیغام بردا پر ټول ګندک چې خبرونه چې چاور کړې تړلې چې خبردار سليمان عليه السلام دا کار نه کړې نشي دا چا کول یره چې خو مول مولا یې یره دې ولې عالم مصبر دستا پکړې مو یې وا چې خپل ګره هو ما چې صبر دستا په پخانه ورا چې دې کتابونه ورا یره چې اسلامي پیر نو ما څه او د پیر په رحمان دا بس نه ما هم څا ور سره وا سر ور دي هو چشتي هو قادر هو یره چې اسلام ہے بابا او یره چې اسلامي دا ملا کې والا نه یره چې خپل خو ډیر لوی و دې ور سره دي دا خو خاندان چې په ډېر بزرګان تیر شي اخو ډېر نیکان خلک دي جی کرا چینه ڈکلوما حاصل کرے را یہ ربیب لجیدے کے سابق ویلے رے اللہ فرمش نانا کا خطو پکڑے دا کوڑا پکڑے دا کٹو پے پسر داو پسر توڑ سر دے کمیناوے کمیانے و کپیر دے و کپکیر دے کا خسرے دے و کپسرے دے کلا چھ دے جادو گئی کلا چھ دے سے منترے گئی کلا چھ دے سے حرونا گئی کلا چھ دا کار دے اللہ فرمائی ولیکن نشیاطین کفروا اللہ فرمائی دا کار دا شیطانانو دے لیکن شیطانانو کفر کرے ہو دو سلیمان علیہ السلام پر زمانے کے اللہ فرمائی سلیمان علیہ السلام منتری نو سلیمان علیہ السلام ساحر نو سلیمان علیہ السلام جادوگر نو یا چا با کیا کر اللہ فرمائی ولیکن الشیاطین کفروا دا د سحر استعمال او د دې تدوین او د دې کی کتابونو لیکل او د لا تربیت او ترتیب او قول الله فرمایي دا د شیطانانو کار دی دا کوم شیطانانو کار دی څه کوي الله یو علمون الناس السحر الله فرمایي دا کار د شیطانانو یو علمون الناس السحر ودنو بے خلقو لا سحر تعلیم بے خلقو لا ورکولو دا منترو دا کودو دا جادو جانو زمین راجے دا شیعاتین دا جملا حاجی ادام یا دا لیکن دا پارا دویم خبر ہے یا کتینا پہ نوے جملا پا دیکھ مقصد چشے دا اپنی دا کفر بیان کئی چه تعلیم ده سحر ده پارا ده گمراکوالو ده خلقو ده کفر اکثر کار همون دیانو خراب کرده کلا چه سوک نرما گوشاو نیسی نرما گوشاو کلا چه او سرینه تا پوکو سمیتا کرو دیکی بلپر کرو دیکی یو سره راشی آقا تاویزو نشورو کی ده مینی تاویزو نکی ده اشک تاویزو نکی اور تو کون کو ملتی اختلاف جوڑائی خم کو تدلیر اور بازی ہے وہ دعویٰ کئی خاکر ہے وہ دعویٰ کئی نکتچی ملالا ورش ورکوائی جی دا کار کنگرے
دغه تفصیل شنو کیږي چې پښتو علماء وایي چې جایز دي او پښتو علماء وایي چې ناجایز دي افغانستان کې چې په یو ځل حکومت کریک داو کړو د مليانو سره چې راوي دي ته د مليانو نو دې پټیو په ډول دا سیمنډې پرې کوو بابونو کې لیکیا شو او څو کوټو کې لیکیا شو چې موږ دې چې دې د مليانو نا پیان با وقت سیوار اقلل ورطایم ای چکا تا سو سردی من دیوانی کن پانا رو آقا با یکی چو پاک زیدان سیلان پاک زیدان سیلان رو دینی چی امدار ملا دیشن در پاک کتا دیوی دادو ملای نا لکا چی پکر کو زکی یو کار شروع دی مثال ناروا دی یو سره معین دی مادین دی چاہا دا خافرو دا ویگی او خلق دا پتی خبری کئی او زنانا مرسی و پردی سنی مکی تکینی نوچه تانا دا کردوخی یو تاہب علم تانا دا کردوخی یو مسلمان پا پوز بکی چی یر چی دا کا سنگ دی بس لنگ دو را چی دا خوفر دیو دا شرک تی چوٹی چی پاک صدا سی لگنی مو پاک صدا سی لگنی بلارے و تجور را الاری چې څنګه جوړې یا په دې کار سره نه دي چې تاسو یې جوړې کړئ دا هغه څه دي چې تاسو په کار نه دي جوړې هغه څه چې تاسو د شنو لپاره نه دي جوړې هغه د مخترو لپاره نه دي جوړې هغه څه دي چې تاسو یې راځي چې تاسو په ماټ کې وړاندې کیږي چې په کار کې مو په اندای کې په اندای دغه څه په هغه په وایم چې د دارې چې یو شیطان نه لاس ولاړ نو دا يعلمون الناس السحر كاف السحر چه تور کئی هر نیت باندی چه کئی نو دا کو پر رہے کو پر سحر جادو منتر دا دیکھو نری کہو دا زانتے ہو دا او کدا کئی اتنا کچھ ملگو چھرے کتک نیت باندی کئی او کتک نیت باندی کئی نیو کرے بسا پتے میں کوئی بیا قدر کروئی چما پتے نیت بیشتے چھرے رسان کھائی نہ لڑے مطلب ہے آپ کی دیکھو اگر تک دیکھ اس طریقے کا پوچھے ہو کار اللہ حرام کرے مبارکہ نبارکہ ہم تکے خبروں کی چال اللہ کو اس طریقے لیے بکار دستہر اقسام شاہ کو لذیب رحمت اللہ علیہ وسلم تفسیر فتح العزیز کی علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وسلم تفسیر دازیر نکل بھی غالباً محق اسم سہری بھی کرے اول اغا سحر دے چاہیتا سحر دے کشدانی نو دے کلدانی نو آئی پس امانت ابراہیم علیہ السلام کے جب اپو سرچے دے مخاطبے پر اپو اپو پر اپو پر سطور کا دے کتاب کرو سطور کا دے کتاب کرو آگے تر بیتی گی سحر بابلی اس مسئلہ کوئی ساتھ نانے سطور ہے تاپلانے سوئے امام راضی رحمت اللہ علیہ دے سہر پاندے کشدانینو دے کندانینو چدا کتاب کئی سوڑو تا دے باندے حضرین کتاب بھی گئے کتاب سر مکتوم فی مخاطبت شمس و نجوم اب کتاب وجن تابع علیہ امام راضی رحمت اللہ علیہ باندے دو کفر فتح لگا والے وا لیکن کتاب کے اندر جن کی گئے بعض علماء کرام امام رضی رحمت اللہ علیہ وسلم کو تو تعالی بات نہیں دا حکمان ہے انشاءاللہ شباب تو تو اس کی صدا کی جن کی اور تو کوئی جناب ابھی اپ دی نہیں نکلے کیا نے بلو اب کیا مان دی کی کرے وہ تو بھائی تیز کرا اور تو بھائی تیز کرنا مذاکر تو کو کرے پتہ چلے کا دی دویم قسم سحر دا اصحاب الاوهام دے نفوس قویہ وهم تو مومنات و جلیر زیاد دے دا سمرہ کار کی خراب شہر دے دی وحمیات خراب کرے اور دیتا سحر تعلیق الوهم میں نہیں دی بلی کثیر دے دیتا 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 یو قسم دے بلی کثیر میں نہیں دی چھے احوال دے نیکان و خلق کرے اصحاب کرامات آگے پر سحر نشیوے ہیں دویم احوان سے مقصدان و خلق کرے
نخاها کچری اغا کسان چی داخلی حالت تا پیغمبر علی صلاة و سلام تا شریعت نا خلاف نخاہی تا استقراج میرشی در این کسیم استقرامت تا جناب سرا سب اعمال کی گندہ اعمال یا پیریان و مدد کوئی بعد خلقی ما سر پیریان جی دا مقا شیطان جی چاکتن پا دیکھ کسیم چیزی کر رہے استقرامت مدد کوئی تا پیریان پیریان کو ملوی کمزور ہے مخلوق دے کمو پیریان چیشی پیریان سرا کنو مرائید نو نیشتا من سرم دا پیریان مرائید نو جاتا طاقت من سرا جاتا قوت من سرا جاتا پیریان سرم نڑے سر کے خلق آو دکا چا عقیده خرابی شیطان چی کلا پیریان چی کلا بطنی سی چی رضی پا سرونو کی دی پیریان چی بطنی کئی نا بطنی کی دا پخت کس تیرانان دے گا نبی آقا خلق لگا کسینا ورمخش دکا چا عقیده دو گئی پیریان سرائی بنی دیو سرائیش دا سبار دی گندہ کارونا کئی پا دی باندی دا سے ہر کئی نو پیریان چی بیار پر کس پنی کنو مینان دی و چکا پیران دی بچا سکارونا کئی و چا بچ دی و تا مومن چی پیرائیلن تا کافر پیرائیلن مدد گفتر تی کفر نو تن رہے تو سر ام کی تن سحر تا تخیلات و تا نظر بندے مفجرین میلی ری تیر پیران تا حیران اندہ گو چی اوی پخل پستر کی گندے کڑے پیرزن تی تن سحر پر استعمال آورا دا پٹ سادات ملی بعد مفجرین میلی ری چی سا حیران چی کم تا پیران ہو تاکو تا دخبر رفت و پرسائی تی پٹ دن نفارا آچا او پارا چې کله غرمه ته پرېږدي هغه پچ دې ته لاس ته پیسې وي یا څوک ته بچي ورته وایه شپږم کې کوم صحت ته نعل دی بعدې کې عوامو ته دوکه ورکوي لکه بعضې منتریان ځان پورې څه شی ونه کړي او بیا ته کوي چې زه سره ته کلاس کرا نمانه کوي او د کمکو خلکو عقیده پیدا شي یو چې سره کمال شته انا تا کا کمال کو دوں تو کو شپے تے کیندا شپے تے کیندا راہ تے سر پر سپیشل نو شپے تے سی دے کرو لا نصف تے دا چھی کمال تا تا لاو تے سو دارے نی بھی چے تے چا نام سن سن کے گیا تا تو پای بات کو راہ تے کرے گا کرے گا نا دے پناس کو ایک شے مو کے لیے جس سحر نے ہے وہ اون کے تو سحر دن خلاوان تو دور لے اوام له دوکي ورته کله پټه پټه داوي کوي د پیریانو اسمي ارزل دې ما سره او پلانې شه دې نو باز کې څنګه دې دل وې دې کې او باز کې خلق دې سره مينه پیدا شي اتم کې څنګه جادو کول دي په چغلې کاونو سره د ټول مسلمانانو مين کې چغلیو کې اختلاف راو باري کې طریقې استعمال کی نام کې څنګه خیر جادو دې د لاسونو په صفایا او چلاکیا سره خلق په تعجب کې واچي ابن کثیر رحمت اللہ علیہ دے اقسام دے کرتوالا نارو سوئی شکاہ دے غوی معنی دے وجہ نے پڑھے کے رہا دی شاہ دے لگیت رحمت اللہ علیہ وئی چی دی اردو سہر اکثر پہ استعانت تا ارواح شیاطین سر ہو ناکار ارواح اگوی نے بے مدد ہوتی و بازی جنگ کلمات لکھو تم بازی خلق یا بدور یا بدور یا بدور اسمای وسنا او کی دا بدو هم نشتا چې ته یا بدو یا بدو وای دا څه ناکار دی یا چې علم پتا دی او د دې کوم حکم تقریبا د څه حکم کفر دی دا څه شی هلو او باندې حرام دی سوال د مستحب په جیون نشتا چې څو کوی چې دا په سوال کار کوي وما انزل على الملكين ببابل هاروت و ماروت پدی کی جواب ہے کہ دریا میں شبہ دریا ہو گیا چھے مخیرونے میں کچھ سے رکھو کر رہے ہیں یہودیان میں اطراف ہو چھے مرد سہر کو تو حالو تو مارو فرشتو باندے اللہ نازل کرے رہے یہودی مرد کا سوائے چھے داخو سہر کو پر لے سہر اور جادو کو پر لے دا خو الله نازل کړی دی د اسمان نه په فرشتو باندې چې هغه دوه فرشتې وي هاروت و ماروت نو دا هم نه چې کوم شی نازل کړي نو هغه څنګه کفر وي هغه څنګه نجایب وي الله دا دې جواب ورکوي
الله وی چه نانا و سم بار دخل چکل تول قریش دا سهر و دا جدو دا منتر و دا قوڑ و دا نارواجی و دا حرامی دی و چکو پرده دیو دا سلو منا قفلانه کمرو دا علم ده پاک سڑه دا خی کئی لگه دا نارواجی دا دا تیهود وی چه پرشتی پرشتی کئی پرشتو بانده را حلی اللہ جواب اور کئی چه نانا ها پرشتی نوی آغا شیطانان یا تسمی زمین دارت پڑی تام خلقو اخدا کار کرو جو آقا پرشتے نوی اللہ ورقان بے چرم دا شنرنا پتی آیت کے دیر استعمالات کی جیتو رہے استعمالات تو بہت دیکھ گیا کیلی بیتا وما انزلا علی الملکین اول استعمالات کی تو ماتی چیتا ماتی شہر ہے مختلف و جناتیت اول ما موجود ہے عطف دے تو سب کی بات ہے نمانا دات با جی ابو جانو تا بیداری اکرا تا حقا من ترو تا حقا جرسو جلو ترو شیطانانو او تا حقا جرسو او تا حقا من ترو تا بیداری اکرا چاہانا دلو کو ملکے گا دا حدا جماعت مصولتی آتا چکتا جنوبانا دویا بیتی ماں کامان مصولتی آتا چکتا سہرابا یا دیمونا ناتا سہرابا نمانا بدایش چیتوی تا دیمور کورو خرمو تا سہرابا اور آنگی دا ہر قدی خبری و دا حق کی چیتا دلو کتو ملکے نباندے نکتو کی جاتا کمغایرت وارش سنگی یوم سے رب بلم سے رب نمم کو اچھے من وجہ مغایرت کا دیر ہے آغا سہر کی یوم سے رب مناتے ہیں اور ما انزلہ کی بل سہر مناتے ہیں دابر سکر اور ذکر کی اجمادہ دن و تشیرین ہو جتو کوئی جدا ناظر ہو پر اصول وغا ہم سے سر ہو اور اس کو بہت جدا ناظر ہو جدا ہو دریم سے احتمال دارے چھ ماں ناظیشی مانا تیشی نو آتف سے کمان کا فراغ الہمان کا امام قرطبی ہم دیتا فراغ ہوئی اور دلیلی کی جدا تا توجید سہیدہ چھ مانا تیرے آتف سے کمان کا فراغ الہمان کا اور یہ حقیان سے آتف سے نسبت سے رکھا ہو چھتا کمان آئی کی دی یو جبرائیل دے یو میکائیل دے ناجاو پر میں جو اللہ کا بڑا سلیمان ہو اور کفر نہ دیکھے سلیمان علیہ السلام وَمَانُ دِلَا دَلْمَنَ قَيْدِ اور نہ دینا دلشوے کو دو پرش قربان دی چاہا جبرائیلو بھی قیدو نہ دینا دلشوے مانا کیا لگے نور استعمالات پہ انسان کی دیجی رہے انسان نہ کم رہا ہے یو کن دلا فمان در حقیقی اللہ دلا و سرمے لکفرہ طرف نراشی یو انسان کمانا دستا دین ورکو رہے چی نسبت اسی انسان تا قرآن پی دیو دیو کی رہے وحن ظلن الحدیدہ والپنوی نتیدہ وحن ظلن الحدیدہ نحایا دا مانا ہے کہ اللہ نا بلا کرے دا والپنا اور برہ برہ دا نا کلا انسان کمانا دستا کلا قبان بیوی اللہ فرمی پیدا کرے دا من والپنا یا اصباب دا برن انا دلو دا اشی علیتا من دلو ندیده کی نزولنا دا یقینی ضروری ندا چه خاما قبرنا سهرنا من شهرنا لاندی پیدا شوید خو اصباب دی اللہ چالا ورکڑ دی دا امتحان دبا بل احتمالات کی کلو اصلاق ملکین کی چه دا ملکین کو برشتی اول اور استعمال دارے چدا ملائک دی دیوی پرشتے نا مدد حالوت اور دبری ملائک دینا مدد معلوت یہ استعمال دارے بل استعمال دارے چنا ملائک دینا مدد یو جبرائیل علیہ السلام دے یو میکائیل علیہ السلام دے اور دا حالوت کو معلوت چیزی دا شیطانا نہیں دے دا حالتی کلمان اکیا مراد دارے دریم استعمال چھتی ملکین نمرا
واخذي دي زمینداران پدماشان بيتي نا خلقو اخي تما خلقو خلق الثمرة خلق ظاهر جقد ما نسبت الملائك وانتكور لكنن شتوك داتي دير جان ورد آورد کی ودا سغط اکولاو جامعی واجی ودا سغط اکولاو پر کیا تو سرو ویو ودا سغط اکولاو جرا اما ملائك ودا ملائك نغا پرشکا ملائكا نہیں کرا آخر خلق متاثر کڑی بھی پدے کرو اور شکل جڑاو لگا تاکبیلی اور سکشی اور سکشی جان لگا اور دنو بار دوانی خیس ما خیس ما دنو لگا ون ودا سگدام خلائے خلائے کون چی قرآن کی پور تواجی اند لگو سنی کرو یعنی دا قابط ما شام زمنداران خلقو چنامی حالوکو معلوطوا اگوی بادا دا خلقو دا گمرائی دا پارا دا کارن نکل او خلق کی دمرا متاثرمو چی پرشتی بایدرن نکل اوز احتمالات خلقو دا حالوکو دا معلوط چی دا حالوکو معلوط چیشے رہے حالوکو معلوط یا دا پا دلد دا ملکی اونا نمانا دا کبا چه دوان ملائکی ری دیوی ملائکی نما حابوت واب او دبلی ملائکی نما ماروت واب یا غیب استعمال یا تا بدلنے دا ملائکی نا چه پمانا دو دو سارو یا دبا چهانش ملائکی نا دو احتمال پل احتمال ہو کلا چه ملائکی نا مراد دیو سڑی چه خلق دا وقت کمان دا ملائکو کولو یا دو پت شایان یا دوار زمینداران مطابع این بسر دی سمانا یعنی اگر تو پدیتان سڑی اگر تو پدیتان سڑی جسے ارنا ہمان سرے بے کولے اور سب کی گمرا کول تابوت کی ارن ماروتو دبن ماروتو یہ کون دا ہے دلے ما خبر دا بدل دے دا شیاطین اللہ ویجی ولیکن شیاطین کفرو یعلمون الناس السحر چیدی شیطانانو با خلقوطا خودلو سهر جادو منتر نقا شیطین سو آخوی ندا بدن دے یعنی آقا یو حاروط و یو ماروط و دا شیطانانو منتر جا و کتو کوئی شیطین جمع جاینا بدل کتنیتا آورا جائے امام راہب اصفحانی و مقنطات کی دلی باتی مثال نمبر دلی علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ قرآن پر حوالہ باز مثال نور کی ہے کہ یہ چاچے نہ ہوئے ہیں اول کا دیکھتے ہیں نا جدا تو میں کہیں نہ بدل دے ہر وہ معلوم یا تو سڑوں نہ دی یا تو وہ پیشوں نہ دی بنا کی کمائے مولا باندې امام مولا و ما ان جل على الملائکہ اخری کو دیا میں استعمال جدا کو شیطان نہ بدل دے نذا یا بنا دے تمائے نا کیا بات جب اپنے عبارت کی تقدیم و تاخیر میں جب ادا کی جائے گا وما کفر سلیمان اور چرن کو پرندے کرے سلیمان علیہ السلام وما منزل علی الملکین اور نہ دے نازل شوے جادو ساحر اور منتر کو فرشتو باندے ولکن شیاطین کفروا یہ دیکھیے بتایا جا رہا ہے لیکن شیطانان کو کفر کرے حاروت و ماروت چارا شیطانان حاروت و ماروت یعلمون الناس السحر و دلتا ہے خلقوطا سحر و دا تقدیم و تاخیر پر قرآن کی دیر روزے نہیں کرے چیزا سے نہ مانے محصوب عبارت سے نہ مانے تقدیم و تاخیر نہ مانے ننگو اس بند اشتاری سرانو راکت کے اور چیزا حصوبات نہ مانے ننگو روجہ لال
استماعات وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فكر فلا تكفر يعلمان أو يقول لا تسجين إذن قاروا الزمير راجعين ملكين وطاق جدين ملائكو دا قدلو أو دين ملائكو دا قلق دمي جدين راجعين تبوتا إن إذا تعليم دو سير ملكين ورقونو وچو ورقونو بيسا وحديك بيسمانا فرشور سير تعليم من دو ورقونو بيبلا كون الله فرمي جي إچا تدوي سير نقودلو سهرين زورا نقودلو آول بيور قومي چه قورام دا شئ چه ده دا پنزا اللہ بانده منگا چه رابلی و منگا انتحانی و خلق و تا خیو منگا چه قورا سهر دا شئ ره او موجزا دا شئ ره فرق قیان ورد پار اللہ را دنگلی قورا موجزا دا سی شئ ره او دا خلق چه دا سی کئی دا سی کئی دا سی کئی دا سی کئی اگوی با بیان ورد چه دا خلق کونشی چه دا سی کئی دلتا با یهود منافقان سے نفت پت تکول لکردو کے ساتھ آوائی چیا لکا دا تو وقت کے لئے دیلے چی دا بلو جراتی نوائی دا تنسوس وچی نو دا قوتا با نوار کئے دورا دا قوتا دے وار کڑاو چالا جیونی تو تڑے و مرش تا دا چند قد و بارو کی جلو رو روئے و چالا قوتا موکنو تو بس روئے کمالا مکتی تا چند قد لے نا موسیقی اگر اوٹے کر اپنے کی دا سکی نمازو دینے رسکو کسی نا مڑا آگا دا سینے سے ہی دا سکی مڑا کی دا لاکھ کو اپنے شے ہونے کی یا تو دوان مکی دو بس جاتا نسکر یعنی مونن نا کرتے فرشتی دے دا پاس نویرہ دلے چکر پر اس کے حد جادو کو دلو فرشتی معصومی جی دا دادا په مخ ته چې دینه فرشتي خلاص نه دي په ورو ته ورو نه وځه کله وې چې شیطان را دې دي او کله سوې او کله قضیا یا رحم الله شفا کې لیکلي هغه چې تعلیم به ورکولو او ساده انسان ان څه معنا چې زنه به ورته تفصیل سره بیانولو په دې چې دې نظام او ساته شاف لذیذ رحمت الله علیه وی چی ملکینو طرف تا تعلیم کو طریقہ دے انزارو آخوی باتا سیزنا تقسیم دے دے پارا بیانوالو چی گورا دا سکی گی دا سکی گی دا سکی گی دا بولنا را کرو نوی دوی طرف تا تعلیم رو جی بتے تکوالو ساتا سن کی گی سن کی گی لکیو مجھو دا ہوئی چی بچو سڑے جگن پتا دا ہوئی کپوری ہوئی آلان جڑ کی مری اما جو لاتی ہوئی کہ چلو میں زکر و سڑے ورکوئی ہے مکبر تو یہ جگہ داتا ہی مرکونا اما وہ قادم سے دیر پارا ورکوئی تاکہ ہونا کی فلی خبر اپکوئی ہے کہ چک میں کوئی لات کو پڑا شکر ورکوئی ہے حجی سے بریدی بھی نہیں ہے میں نے لات کو پڑا خوابات ہوئی شاہ دل عزیز رحمت اللہ علیہ ہوئی کہ انسان یو طرف نا تعلیم دے انزار ہوئے بل طرف نہ تعلق ہو پہلتا عقیدہ ہو پہلتا نظریہ باندے نکلا چیو سڑے دا یو شید دے دا پارا آئی جزان پہ ہوتا تھا بلی کو دینیت پاں بیزد کئی لکے وہ سریت چھو آئے چیتا چھے ہوتا چھے ملاو کے یہ نظر ہر جور شنودا میں مندکان مکان کے دے اگر تساہر کے روز دکی ہوگی سڑو دور کئی میں تو بکوئی کہ مطاب تلتی جانا مطاب تلتی رہا شاگر مدا یو روته مې څنګه به چې دوی امیدا کوي دوی مې سیمه زمين راځي ته هارو کومار وتا اول کې ته زمين راځي ته و ما يعلمان حتى يقولا ملائکه راځي وو اوس دوی مې سیمه انده
چی زمین را جیدے حاروط و ماروط تا و آقا حاروط و ماروط مرنت بڑھ ما شرم و تبیدی نفل نمانت آسر و ماروع جمان من آحادم حتا یقولا انما نحن فتنة و حلق ایجر دی کمجی بسنگا چشنی کو دیتا و ایجر بانزار کرو آقوی بور کرے و ماروع جمان من آحادم کی چلیدہ شیطانان چی حاروط و ماروط زمین دوی تا رجیش نو بیا بیور تاوی تمانا مقصد بدا شو مئیم و مالوان زمان من آحدیو ایچا تا بے عمراء تا شاینا خودلو دے شیطانا دا عمر وقت تا شاینا خودلو حتا جا قولا انما نحن فتنا چوار تا عمرنی چی قورا مئیم دا اتمان دے دیر تجربی شویدی دا فتنا تمانا دا مقتولون بچی گورا تمان دیر تجربی شویدی فلا تکفر متشری کلا کلا زمانگا دا شای کارو نکی فلا تکفر کافر بشی برا انکارو نکی زمانگا دی خبرنا انما نحن فتنا منگا دا تک دیری رسمی اپنی شویدی دیری تجربی شویدی در یم یا دا نمونه دی شیطانا یا نمونه دی دا جو پر مشانو یا نمونه دی شیطانا دوانا شریع استعمالات انما نحن فتنة کی دو استعمالات ما ذکر کرتا نمبر ایک دا امانت مقتولون ہے یعنی مون باندے دیرے تجربی شویری فلا تکفر و انکار مکوا دو تاکیر دا عمل زمان دینا ورد اشید سکر آدھے رہا شید ایک مونگی دیرے تجربی شویری فلا تکفر و رکھ پرون کے چھے انکار و پیچھے دیکھے تاکیر نشتا لیکن وہ سچا دوئے کی تاکیر نشتا دولے نشتی دا سموایا رب تصیش ترے نبی ورطے کی فلا تک سو کہ انکار دے اوپر دے دے تاثیر نا کافر بشیر مکافر کامے کی تاثیر ہونا نا رجل سے راہا شہر من ترے ودا کھوڑے یا امانت طریقے دے اتحام ترا ہے ان امانت مخصد سڑی تبایوی چوالے دا سہر دا جاتو دا منتر ولی منتالا فتناو کتنے کے پرتی بھی نہیں سب کچھ کام تھا نہیں تھا نہ کا پوش کر فلا تک کو دا کو گمان نہیں کی کا کو بچے ارے ہمارا پوچھ گیا کیا وہی کا بڑی تھی لالا جی کی خوشی میں مجھے دوارو سفر کی کیا ترغیب سے تعلیم در سے کرتا فیتعلمون منهما جی بس دکھال دو احتمال ابھی آتکتے اول جدا عقب دے پہ اتبیو اتبیو باندی پیتا جنون اتبیو باندی سکتن یا مستقل کلام دے رویت تا رویت آلنون دا خیم استعمال منہا زمین یا ملکین تراجے رے زکرو جو گئے تھے وہ ملکین جدا ملائک یا ملائکی یا دا ملکین وقت سڑیوی بدماشان یا ملکین بادشایان یا نمین ها زمین راجع دے رہے تھا جتا تو ملکین نمارات سوئے تھا یا حاروط ماروط تا راجع دے فیتران لگونا من اوہا یعنی دی حاروط ماروط دیت کو شیطانان ہونا پچھلے دا شیطانان شی دوی دویت رکھولو یا فیتران لگونا من اوہا بادا سہر وارو کسیلو تا اشارہ یو هغه څه چې په خپله راکړه غلري یو په ما په تل کې چې راځي کچري ما مو څه شي غل تعلم تکول ته ویل کیږي د کوم استاد د لکني شاګرد ته خپل مقصد اخلي او ځان لپاره په یو نیت شي دګي ما یو پر نکون بي بین المرء والزوجي دي نکار کار په سهر کې چې د خدای او د قانون په مابین کې جدایي نه وسته ذکر دا اللہ ذکر شیطان ہم چی کم سڑے دا خدیو دا خان کو میں کی جدئی دا وجی نخاہ پا قیدا غیر کے کی جنے لدے آیت پا تفسیر کی بات مفسرین ویو آبا سیم نے کلکڑے لتا فگم چیتا ہوئی تیری موریجین ویو کلکڑے دا چی حالو و مارو چی دی دا دا فرشتے ہوئی وی اللہ واللہ دوارو فرشتے دا اللہ خواہشور کو شوکے ہوئی سمجھے تیراولے گرے نو دا دوارو پرشتے پہیوے خد دیبان میں مہینے شیئے چھے زہرا نام ہے
ویچ دا فرشتے چی کلاس بکی تراب لے تو زہرا باندے مائنش میں آدھے میں مطالبہ اکرا بطاق کر بات کر رہے آدھے میں توڑی چیز بادتا کو شوق خلق ہو رہا چیتا کو شراب موت کے زنا ہونو کے قتل ہونو کے اور خودتا پیدا ہونو لگا نجی ہوئی چیارا نور کرنو کنو رکھنا شراب ہو درست وڑا پلی خبر کنو رکھا لیا وہی چی شراب ہوتا نو پناشکی بدکرین ہوتا پناشکی خطرم ہوتا پناشکی بودتا سجدن ہونا دورا تو رہے خبری توشی اور ہی آغا زہرا خدا حدیت اللہ اسمی آزم کرا وی آغا کیا تو اسمی آزم کرا آسمان تا ہوتا بدکرین ہوتا بدکرین ہوتا آسمان تا اللہ آوالا چی پا بدکرین ہوتا آسمان تا خطر دے ہیری مندائے لہو خدی مرکود آسمان تا در تا کمی خبری تیجا سنی اور دا بار بار یا چکلا ہوئی نوی دا کاروش اللہ دے پرشتوں تاوئے چھ دنیا وی عذاب در کلو کوت رہے یا ہوئی بتاوئے چھ دنیا عذاب راکہ دا خیلت عذاب نمبر چھوئے چھو ہوئی رہے پاپل کے اگر کلی چھ زورم دیگی دا دے بارا چھ زورم دیگی ہے اگر کلی چھ زورم دیگی ہے اگر کلی چھ زورم دیگی چھ سہر افتانی ہوں دخل کلی چھ زورم دیگی اللہ خان کو فقاد کی دادان بھائی بیچ میں تک لگ مست چوں کی بیان کو پرشتے نے عذاب نہیں تھا یہ بے کنے بے بالکل بڑا کا من کدا خبر ہو گئی من سمجھی کہ بڑا کا قدر کو کہ دا کو مجھے پتہ رہا ان کی والا مبارک اور بعد خان کو جدی ملاقات مبارک روایات میں کل کڑی دی حاکم بے حدیث نے منتظر اور ضعیف منکر روایات کی اللہ علیہ وسلم نیچ صحابہ کرام و تابعین و دیتا اپنا خاتم کرے ورکلی جا فرشتی ری دلی ری چکوی کلان دے جوڑن دے امام احمد و ابن جریر ابن ابی حاتم و خازن وغیرہ ذکر کری آلوسی رحمت اللہ علیہ و حرمانی کی ویلی نی چھتے دیکھ کسی مختلف سا نزول ری تقریباً دشل و نزیاد دی ہم محققین مفسرین کو یہ کسے کام غلط کرے قضی آیات کا شفا کی لکھنے کی چیز کسی نہ ضعیف اور نہ صحیح سبق کرا صرف اس حکم نشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی چیز کو ضعیف سبق ثابت کی انہوں کو صحیح کرا ابو حیام کا حکم ہی چیز نہیں چیز داتولی کسی نہ ہی چیز وہ حبر المتنم لگا رہا خاتم کو تفسیر چیز نہیں چیز دا اخبار تاکہ دیش اگر تشیوی دی بے یہودنا آبوی پا انبیاء و افتراجانے کولے پرشکو باندے بے بات لیے نسے کہ پرشکو کا دا حلق نسبت ہے ابن کثیر میری دی چھ حق تا نزدے خبر دارا چھ دا روایت ابن عمر دکا بے اخبار نہ نکل کرے اور دکا بے اخبار روایت اقلبت اکثر بے یہود دی کتابون نا اگر تشیوی دی اکثر کرو اور قدیب کی مرکوم و تصل کا یہ روایت بلکل نشتا امام رضی رحمت اللہ علیہ کو تفسیر کی ہوئی دی چھ دا روایات چھ چھو علیہ دا جن فاسد اور مردود دی منقطع دی بارہ قرآن میں ثابت رہا چھ پرشتے پاکی معصومی لیکن سورت انبیاء 27 نمبر آیا اندارہ میں 19 نمبر آیا سورت تحریم 6 نمبر آیا دینا معلومہ نا چھ پرشتی پاکی معصومی دینو چھ معصومی دیا ہوئی بیا سنگا بسکاری اکرا شراب اکرا بسکاری اکرا دا قصہ چنا اگر چھ ابن حجر پر مصادت آنے مصنف اور سیوتی دے دیتا سیہن کڑے ہیں اچھتا جی بات ملیا سیوتی مقبل زمانے کرے مفتائل کھڑے تھے شہر ہر اکنے لکی گی نبیوی چی صحیح لگا خط کا بلیم لکی مفتی محمد شفیر احمد اللہ علیہ لکی گی جڑے مفتائل ابن کثیر اولانو مفسرین کون رد کر لے سکے کے سبان چدا صحیح کی دیر مشی دا دا قرآن دا نصوص دا خلاف تا دکا چی فرشتی معصومی اور دا چاہتا برا دا قرآن دا نصوص پر وقت کی ہیچ شئے نہیں بارا ہاں دیکھ کہ دیر خبری اور مختصرم بدا ہوئی چی ترجمہ ہوا ہے وَتَّبَعُوا اور تابع شرطین
ما ذا اثرت الشياطين چې رستم شیطانانو جینی وینسي ما ته چې مو